سلامونه احترامات. څنګه کولای شو د سامسنګ A16 موبایل کوډ مات کړو یا هم هارد ریسیټ کړو؟ دا ډیر اسانه طریقه راځي په دې ویډیو کې درته ښیم. د کمپیوټر کیبل د موبایل سره وصلو ځکه بغیر د دې نه موبایل ریسټور نه اخلي. اوس د موبایل ټول تڼۍ په یو وخت کې د 10 یا هم 20 ثانیو لپاره نیسو. که بعض موبایلونه په غږ ټیټولو او پاور باندې د حالته ځي، کله چې موبایل ګل شي د غږ پورته کولو او پاور تڼۍ نیسو، او چې سامسنګ لوګو راشي پاور پرېږدو، سره د ویلیم اپ اوس ویب ډیټا ان فیچر ریسیټ انتخابوم. بیا پکې فیکټوري ډیټا ریسیټ ته راځو. اوس ریبوټ سیسټم ناو For more videos, please subscribe Shams MSD Masoodi YouTube channel. موبایل ریسټور شو. دلته پکې سٹارټ بٹن کلیک کوو. For more videos, please subscribe Shams MSD Masoodi YouTube channel. اګری ټو آل، بیا پکې اګری. دا یوه ډیره اسانه طریقه ده. مهم پکې شی دی د کمپیوټر کیبل د کچیرته ور نه کړئ، بیا د ریسټور حالت موبایل نه ځي. دلته بیا پکې سکیپ کلیک کوو. نیکسٹ بٹن، بیا پکې سکیپ نه غواړو چې کوډ ورکړو. مور، بیا اکسپټ، بیا اګری، بیا نیکسٹ. بیا نیکسٹ. होम बटन دا د سامسنګ A16 موبایل هارد ریسیټ د طریقه تاسو کولای شئ چې نوی ټول سامسنګ موبایلونه هارد ریسیټ یا هم ریسټور کې کچې کوډ ولري او یا هم وایرس ولري. تر بیا ښه چرې